په کندهار کې د اشوکا تاریخي او لرغونې کتیبه د افغانستان غږ رادیو ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو او د تاریخي افغانستان د خبرونې مینوالو زما جاوید احمد وفا سلامونه او نیکی هیلي ومني. قدرمنو اوریدونکو د نن په خبرونه کې په کندهار کې د اشوکا تاریخي او لرغونې کتیبې په اړه معلومات درکوو. په دې اړه مو په فرانسه کې میش د افغانستان له تکړه لیکوال څېړونکي او تاریخ پوه ډاکټر څېړندوال عبدالغفور لیوال سره خبرې کړې دي. هیله ده چې د خبرونې تر پایه را سره مل اوسئ. د کندهار د سرپوزي په سیمه کې پیدا شوې د اشوکا کتیبه له لرغونو اثارو څخه ګڼل کیږي. دغه کتیبه د کندهار د زاړه ښار له دروازې سره پر یوه لویه ډبره کیندل شوې ده. د دغې ډبرې اوږدوالی 55 سانتي متره او پلنوالی له 45 څخه تر 50 سانتي مترو پورې رسیږي. دغه ډبرلیک په یوناني او آرامي رسم الخط لیکل شوی دی چې پورتنی 14 نیمې کرښې په یوناني او لاندنی 9 نیمې کرښې په آرامي خط لیکل شوی دی. دغه ډبرلیک هغه وخت کیندل شوی و چې بودایي دین د اشوکا په وسیله د کندهار تر سیمو پورې را رسول شوی و. د لیک تاریخ 250 کاله له میلاد څخه وړاندې دی. استاد علي احمد کوزاد د کتیبه د سرپوزي په نامه یاد کړې ده او ویلي دي چې د کندهار د زاړه ښار په سیمه کې د کندهار هرات پر لوی لاره چلزینو ته نږدې یو شمېر بزګرانو د خپلو ځمکو لپاره له دې ځایه خاوره وړل چې تر خاورو لاندې یوه لویه ډبرینه کتیبه وموندل. له هغوی څخه یو تن سپین ږیري د هغه وخت د احمد شاه بابا لیسې مدیر ښاغلي عبدالباري اشنا ته خبر ورکړ او هغه هم کابل ته خبر ورکړ چې په دې اړه ډاکټر څېړندوال عبدالغفور لیوال داسې وایي. د دغې کتیبې چې خورا مهمه کتیبه ده، د دې په اړه استاد کوزاد د یوې مستقلې مقالې په شکل یو ګزارش لیکلی چې په زړه پورې دی او زه به یې ځینې برخې دلته درته ولولم یا به یې وړاندې کړم، البته د استاد کوزاد په نقل، او وروسته بیا استاد حبیبي هم په دې اړه په زړه پورې څرګندونې لري. دغه کتیبه په 1333 هجري لمریز کال کې د زاړه کندهار کوکران سیمو ته نږدې چلزینې ترڅنګ د اوسني کندهار میوند او هرات ته چې کوم سړک تللی د سړک ته نږدې دا کتیبه موندل شوې ده. استاد کوزاد وایي چې د دې کتیبې موندل یو تصادفي کار و چې خلکو د دې سیمې نه خاوره ایستله او دا یې وموندله. یعنې دا د لرغونپوهانو لخوا په منظمو کیندنو کې ترلاسه شوی نه دی او یا په بله ژبه د کوم رسمي ټیم لاس پکې نه و، بلکې دا د کندهار ځایي خلکو د هغه ملي احساس له مخې چې دوی درلود کله چې دا موندلې وه. په هغه وخت کې د احمدشاه بابا لیسې مدیر عبدالباري اشنا ته احوال ورکړی و او بیا وروسته د کابل موزیم هیئت او فرانسوي لرغونپوهان چې خبر شول ورغلل او په هغه وخت کې موسیو شراتو او د فرانسوي کیندنې ډلې غړي موسیو لوبرغ او موسیو زال د دغه کتیبې له حالاتو خبر شو. ښاغلی لیوال وایي کله چې کابل ته په کندهار کې د اشوکا د تاریخي او لرغونې کتیبې خبر را ورسېدی نو د کابل د لوړپوړو چارواکو لخوا د کندهار د منډیګک ماڼۍ د سپړنې لپاره له فرانسې څخه راغلي د لرغونپوهانو پلاوي ته دنده ورکړل شول چې د اشوکا د کتیبې لپاره کندهار ته سفر وکړي. په هر صورت په هغه وخت کې د افغانستان د معارف وزارت د مشر یا وزیر مستقیم هدایت دغه فرانسوي هیئت ورغی چې کتیبه وګوري او د عکاسي او معایناتو لپاره کندهار دغه هیئت ولیږل شو. د منډیګک د کیندنو لپاره موظف شوی موسیو زال د دې کتیبې عکسونه واخیستل او ډېر ژر د دې کتیبې په اړه په روم او پاریس او نورو غربي هیوادونو کې تبصرې خپرې شو. دې کتیبې ته د سرپوزي کتیبه هم ویل کېږي
او په هغه وخت کې استاد کوزات سرکوزي کتابي د کتیبې په نامه یو مقاله خبره کړې وه چې غالبا د ژوندون مجلې په 180 غاڼه کې لومړي ځل لپاره خبره شوې وه او ایټالوي او فرانسوي محققینو هم په دې اړه لیکل کړي. دا کتیبه په دوه ژبو لیکل شوې ده، یو یوناني ژبه او رسم الخط دی او بل آرامی یا آرامی ژبه او رسم الخط باندې. د کتیبې لومړی برخه چې یوناني ژبه باندې کښل شوې ده تقریبا 13 کرښې ده او دومره برخه چې په آرامي ژبه باندې ده او یا 9 کرښې لري. د کندهار د اشوکا کتیبه ځکه د اشوکا په نوم یادېږي چې دا کتیبه د هندوستان د موریا سلطنت د دریم باچا اشوکا په امر لیکل شوې ده. اشوکا د خپل پلار بیندوسارا او خپل نیکه چندراګوپتا پر لاشوونی په افغانستان کې د بودایي دین د خپرولو لپاره ډیر کار وکړ چې د په وخت کې بودایي دین کندهار او د افغانستان نورو جنوب لویدیځو سیمو ته را رسیدلی وو. په دې اړه ښاغلی لیوال وایي دغه کتیبه د اشوکا په امر کیندل شوې ده. د همدې لپاره د اشوکا کتیبه ورته ویل کېږي او مخکې موږ ویلو چې اشوکا د موریا کورنۍ دریم پاچا 310 زیږدو کلونو په دوران کې حکومت کاوه. عجیبه ده چې په دې کتیبه کې د اشوکا یو بل نوم د پیوداسي په شکل باندې موندلی شو چې په ځینو نور اسنادو کې هم دا د اشوکا اعزازي نوم یاد شوی دی. دا موږ مخکې ویلو چې اشوکا د خپل نیکه چندراګوپتا موریا په نقش قدم او د خپل پلار بیندوسارا په تعقیب د بودیزم په پراخونه کې هڅه کړې ده او هغه کندهار اوسنی کندهار یا راکوزي ته ځانګړی اهمیت درلوده. کله چې د فرانسوي لرغونپوهانو لخوا د کندهار د اشوکا لرغونې او تاریخي کتیبې عکسونه پاریس ته د نورو څېړنو لپاره واستول شول، نو لرغونپوهان ډیر ژر په دې وتوانېدل چې د کندهار د اشوکا کتیبې هغه برخې چې په یوناني ژبه لیکل شوي دي وژباړي او ژباړل شوی متن یې افغانستان ته راولېږي. خو د یادې کتیبې د آرامي ژبې ژباړه ونه سوه او لرغونپوهانو ویلي وه چې په راتلونکي وخت کې به یې وژباړي. دا چې د کندهار د اشوکا کتیبې متن ژباړل شوی و، نو په دې کتیبې کې څه لیکل شوي وه؟ په اړه ډاکټر څېړندوال عبدالغفور لیوال وایي په دې کې اشوکا خلکو ته وایي چې د حیواناتو ښکار بند کړئ او د حیواناتو قتل ممنوع دی. اشوکا غوښتل چې خلکو ته دا پیغام ورسوي چې د خپل والدینو اطاعت وکړي، زوړ نسل ته احترام وکړي، له شهواني غوښتنو ډډه وکړي. اشوکا په دې کتیبه کې مستقیم ترې نقل قول شوی چې زه نور انسانان نه وژنم او څنګه چې ما د انسانانو وژل پرېښي، تاسې هم له ښکار څخه لاس واخلئ او حیوانات او ژوندي ژوي مه وژنئ. هغه انسانانو ته د رحم کولو حکم کوي او وایي چې که انسانان رحم وکړي نو خوشحالي به نړۍ ته راشي. د هندوستان د موریا کورنۍ د دریم باچا اشوکا په وخت کې چې د بودایي دین د خپرولو لپاره ډیر کار شوی و، د افغانستان د ګندهارا، کابل دره او ارغنداب وادي د دوی لپاره ډیر مقدسې سیمې وې. نو له همدې امله د کندهار ترڅنګ په لغمان او د ننګرهار د دورنټې په سیمه کې هم د اشوکا کتیبې ترلاسه شوي دي چې د دورنټې کتیبه د کندهار کتیبې ته ډیر ورتوالی لري. په دغه وخت کې د اشوکا د واکمنۍ په سیمه کې د کابل دره، ننګرهارا او تر اراکوزي پورې دغه سیمې مقدس سیمې ګڼل کېدلې. په هر صورت په دغه دوره کې یو شمېر نورې کتیبې هم موندل شوي دي چې د اشوکا
فرامین پکې دي او لغې جملې نه په افغانستان کې د لغمان او درونټې مهمه کتیبې دي چې هغه هم په آرامي ژبه دي او د درونټې کتیبه د په اصطلاح د سرپوزي د کندهار د کتیبې له متن سره یو عجیبه هماهنګي لري او تقریبا پیام هم یو شی دی. ښاغلی لیوال وایي چې پر لرغوني آریانا د یونانیانو د واکمنۍ پر مهال او بیا د یوناني باختري د خپلواک سلطنت پر مهال د یوناني ژبې او رسم الخط ترڅنګ د لرغوني آریانا پخوانیو ژبو او لهجو ته هم ډیر پام کېدی چې د کندهار او ننګرهار په کتیبو کې په ښه ډول سره لیدلی سو. یو ځل بیا د یوناني رسم الخط د تفاوتونو په اړه په دغه دوره کې حتی له یوې سیمې نه تر بلې سیمې پورې د نومونو او د اصطلاحاتو یو شمېر تفاوتونه وینو چې استاد حبیبي په دې برخه کې ځانګړی یادونه لري. په تیره بیا په سکو کې او په همدغه ډبرلیکونو کې دا تفاوتونه په نښه شوي دي لکه د شین غږ شین یا شین غږ د کلمو ترمنځ دلته په سیمه ییزه لهجه کې هغه تفاوتونه چې وجود درلود د هغو دپاره بیل بیل ګرافیمونه کارول شوي دي او دا ښکاري چې څومره یونانیانو د سیمه ییزو لهجو او تلفظونو د دقیقې کارونې درناوی کاوه او په هغه وخت کې د آرامي، خروشتي او پهلوي لیکدودونو تاثیر په باندې و چې دا هغه وخت کې محلي لیکدودونه و. ډاکټر څېړنوال عبدالغفور لیوال وایي چې په کندهار کې د اشوکا د دغې کتیبې برسیره یوه بله کتیبه هم کشف شوې ده چې متن یې د آی خانم له کتیبې سره یو ډول دی. د استاد حبیبي په مجموعه کې موږ د آی خانم او د کندهار د یوناني او آرامي کتیبو یو په زړه پورې مقایسه ګورو چې په هغه وخت کې دا ښیي چې دغه ټوله حوزه له فرهنګي پلوه یو له بل سره په رابطه کې وه او د یوې واکمنۍ سره ورته احکام یې پلي کول. د استاد د لیکنې له مخې یوه پنځه کرښیزه بله کتیبه چې په دې متن ده هم هغه وخت کې موندل شوې وه. په کوچنیوالي کې ښې زده کړې وکړه، په ځوانۍ کې خپل خواهشات کنټرول کړه، په لویوالي کې صادق او رښتینی اوسه، په زړښت کې ښه نصیحت کوونکی اوسه او د ژوند په وروستیو ورځو کې پوه شه چې باید څنګه له افسوس پرته مړ شي. او دا تقریبا هماغه احکام یا لارښوونې دي چې بودا پرې باندې ټینګار کاوه او ښکاري چې په یونان باختري دوره کې د بودا لارښوونو ته درناوی کېده. په هر صورت یونان باختري دورې د پېژندلو په څرنګوالي کې له فرهنګي پلوه د کندهار دغه موندل شوې کتیبه یا نورې کتیبې خورا مهمې دي او د ځانګړي ارکیالوژیک اهمیت خاوندان. ښاغلی لیوال وایي چې په کندهار کې د اشوکا د کتیبې اهمیت په دې کې دی چې موږ ته په هغه وخت کې د بودایي دین خپرېدل او نور موضوعات را په ګوته کوي. د دې کتیبې اهمیت ډېر زیات دا دی چې په درېیمې مخزېږ د پیړۍ کې د بودیزم وضعیت ښیي چې څنګه د افغانستان جنوب ته خور شوی دی. یوناني ژبه او رسم الخط د همدې دورې په افغانستان کې عام ډېر زیات او دا ښیي چې دلته د یونانیانو تاثیر په یونانو باختري دوره کې څومره و. خو دا هم ښیي چې د یوناني ژبې چې په حقیقت کې په هغه وخت کې د حکومت رسمي ژبه د دې ترڅنګ د آرامي ژبې او نورو آریاني ژبو احترام هم کېده او د هغوی رسم الخطونه هم کارېدل. دغه مهم سند په اړه استاد حبیبي د تاریخ خط و نوشته‌های کهن افغانستان په تاریخ کې
لیکي چې د یوناني رسم الخط د افکار او دودونو او یوناني کلتور له ټولګې سره چې د هلینیزم د دورې یوناني دورې د اسکندر له فتوحاتو سره هممهاله ده. له سیستان څخه تر سغډیانا پورې دغه سیمه یې په بر کې نیسي. په همدې وخت کې موږ ګورو چې د بودایي تمدن نښې هم له ورایه په دې سیمه کې شته. د افغانستان تاریخ پوهان او لرغون پیژندونکي وایي چې د افغانستان ترڅنګ په هندوستان کې هم داسې ډېرې کتیبې موندل شوي دي چې د هندوستان د موریا سلطنت د دریم باچا اشوکا په لارښوونو سره لیکل شوي دي چې دغو ټولو کتیبو ته د اشوکا د اخلاقي لارښوونو فرمانونه وایي او له همدې امله پر لوی ډبرو لیکل شوي چې له دوی څخه وروسته هم کلونه پاته او تر نسلونو پورې ورسیږي.